د عالمانو سره الله رب العزت محبت نه کوي. درې پیری دا خبر الله قرآن کې کړی دی. درې پیری سورة العمران کې یو ځای، سورة العمران کې په بل ځای کې، او سورة الشورا کې. سورة العمران کې دي والله لا يحب الظالمين، الله د ظالمانو سره محبت نه کوي. سورة الشورى كذي إنه لا يحب الظالمين، أقول لا دي ظالمان وصر محبتنا كي ظلم باسل كي ستاوي أول زنب ديب هو كي عربي كي لظلم تعريف علماء كي وضع الشيء في غير موضعه. يو شير أغسطة أو بديسي زيكي يخوضي تيغد أغي زينة اگر داگی زینه دی سنگا اسلو ویزی بی بیام نیم پوا مثال چی پی توی مو مثال دونو بیو بی پوش ترا اولا گی دی دا چا مال دیو خورو اوز با دا تعریف او دا سنگ یوزه کی تعریف منگو کچی یو شی راگسته پا غیر مناسب زکی خو دا مدل تا دی سڑی دی سکار کرده رسول دی بلی کم زی کی استعمال کو خود دو خوڑو کن دا مال دے دا گئی حق دار نو او در واقستو پخ پلیو کن یو سڑی راو لگی دو پیو چای گزارو کن زیادہ او کن ظلمی او کن دا دیو ناروا کارو کن دا کار دا دیزی نو نردی کس سر دا پا کارو زکر چیتا اللہ دینا منا کڑی دا نا مناسب کارو او بیا پسی دیسی زا نو دا ظلم شو. بیا ظلم بارے که منگا دی نیج دی و رزگی خبر کردی چی ظلم پسو قسمہ دی سرط یاد دی ظلم نو بیجنی ظلم شو اللہ اکبر ہر گناہ ظلم دی یو دا ظلم شو ظلم پیجنی ظلم ستا ہوئی نو دا ظلم قسم نو پیجنی وائی یو سڑے راو لگی با بلچا ظلم ہوگی دا تنی ریاد او یو شرک ہوئی دا دری قسم شکا بعض خبری دیسی کنا بعض خبری اگر دا علم نو بغیر سڑی تیادی لیکن تا عام تا پوچھو کہ ظلم ستا ہوئی دا ظلم سو قسمو نی کنور قسمو نی چاہتا معلوم ہے کنی دا خوتا معلوم دے چیز یو مخلوق راو لگی دا بل مخلوق سر زیادتے ہیں دم تاستانی دے نو دری قسم ظلم شو اٹولنا لوی ظلم شرک کوئی دی دویم قسم ظلم دا شرک نالاوہ ہر قسم گناہ کول او دا ظلم دا خبر زان سر دے دریم قسم ظلم دا بندہ ظلم پا بندہ باندی زمان دیگیو ظلم تا سوچی دی اخیرانی تا خبی نور دو تا زمان سوچ دیر نیسی آمخ کی روزی که ما تاستی ما یو سڑی لگیایی چیرہ دے بندگانو بارے ظلم ونشی دیر احتیاط کی خواہ خبر دا او سادگول لگے پزام بانے ظلم کی ہر قسم گناہ کی یعنی زان جہنم تا بوزی دی طرف تا سوچ نیشتی او دی ظلم تا سوچ دے تا قیو ظلم تا نو ظلم گور دا طولنا لوی شرک تے اللہ سر برخدار جوڑاول بندگی کی دویم دا بندے دا خبر زان سر زیادتے کول دی کل خلق چاہتا نصیحت کیا اور دلے بمی علیم مشر اور اگر سڑے گناہ کی لی گئے اندھو تو مکو مکو زان سر زیادتے مکو اور دلے بمی چاہتا دیسی نصیحت کرے نزیادتے سے تو ہوئی دا تعریف زیادتے ما زیادتے کول سے تو ہوئی زان سر ظلم کولو تو ہوئی نا دیسی ہوئی زیادتے کول ظلم کولو تو ہوئی زکر چیدہ زیادتے کل سڑے دا زان سر کی کلے دا بل سر زیادتے سب زان سر نکی خواہ دیکھ دری قسم ظلم دری آنا راگ دا اللہ رب العزت یو ملے خواہ لیکن دا نا چی دا اللہ صرف آگا ظالم ندے خواہ چی آگا شرک کے نا یا دا اللہ آگا ظالم ندے خواہ چی گودہونہ کے یا دا اللہ آگا ظالم ندے خواہ چی ببل چا ظلم کے نا دا دری آنا دا دری قسم خلق دا اللہ رب العزت ندے خواہ دری آنا ظالم آن دی دا اللہ صرف چی برخدار جوڑی دا خود اللہ بلکل ندے خواہ ندا گناہ بخی چی سڑے پہ دے مرشی
چې د نور عام ګناونه کوي خو هم د الله نه فرمانیانې کوي که نه دا هم د الله نه دی خوښ چې د بل بنده سره ظلم کوي دا هم د الله نه دی خوښ او نږدې ورځو کې مونږ حدیث ذکر کړی و حدیث قدسي چې اے بندګانو الله وایي اے زما بندګانو ما په ځان باندې ظلم کول حرام کړی دي نو ستاسو په منځ کې مونږ په یو بل باندې ظلم کول حرام ګرځولی دي ښه یو روایت به ته ذکر کړم شیخ البانی په سلسله صحیحه کې راوړی دی انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ذکر کردی دا الظلم ثلاثہ ظلم سو قسم دے درے اصل کی دا گورے ظلم دے خواہ الظلم ہم پختانو تسو گئی ظلم پختو کی چلی گی پا عربی کی نہ چلی گی دیر خبری منگ دیسی کہو چاگا دا عربی تکے دے خمانگا اگر استعمال دیسے کیوں چاہتا دیسے نہیں وہ زمان لہجے کی چلی گی بلے لہجے کی بیا عربی کی تنی جو یہ سڑے لگے پا عربی کی لاباز مولیان صاحبان چی دا عربی علم و سر کمی کیا نا دیجی کرے دا عربی خبر رکے نا اگر ٹکے و سر پا پختو کی ہوئی دا عربی ٹکے ہوئی بس کی پختو کی لیکن اس طرح لگے پا عربی کی تقریر کی هذا ظلم لا یغفره اللہ ظلم ستا ہوئی هذا ظلم لا يغفره الله اس پتہ لیجئے سڑے پا عربی کی لیجئے هذا ظلم هذا دی عام عربی کی چلی گی دا کم زمین دا مسافر ہونے چاہ رہے گو کلتی پختو جوڑے گی کلتی اردو جوڑے گی کلتی چیسی شیط جوڑے گو چلی گی سا خبر نہ رکھو چی کلا پکڑ زی کی خبرہ کیا بیا دین خبرہ کیا نو عرصت ہو بیا گوری نو لیکن کلنا کل دا زمان دا اردو جب و لکم خلق چی دی پانجابیان دوی کی چی کم اولا نو ارزی سی دوی چی کل قرآن ہوئی قرآن تبای چی دے پا پانجابی جب کی ہوئی اٹکی اکشان ہوئی سنگ چی دے ہوئی نو ہر جب کی اگر اٹکی دا پخپل طریقی استعمالی گیا ایسر مناسیبی خوب آگا بلے کی بیدی سنے استعمال ہے اور سیدی بگا نا من قوي الله من سوي الله أو عربي جبكي شيء كان الله نجتوس عربي كي خبري كي الله سبحان الله ده هاري جيب يخبل يودا كده ها خايسته قانون ده قواعد دي هذا غير سرخخ كاري توس عربي كي لجيه هو الله اغا الله دي مزكي قلت اسم عربي كي هو الله وي كي زمون دا خلق موري كي الازان كي اقامت كي الله اكبر الله اكبر ها سبا مولي دي لك دير سبق وي لكن سلي داريك سلي دا پتو لئي جي رده دا تكي غلط وي تكره تلي كي ازان كي الله اكبر الله اكبر دوس لگی دی جبی سر ہے دیکھ دے قائدہ دے قانون دے حکم پختو کیوں چیر اللہ زمان رب دے بدنف کے پختو کی مناسب دے کہنے دے احتیاط ایسی دا میں تو فائدہ ذکر کرا او اصل کی زمان دا ناس تیدل تر طول دا فائدہ دا پارا چی منگا سیزدکو او زمان دا محنت و کوشش اللہ پا دے خبر باندی گوا دے اگر دی دا پاری چی زمان دا پختانے رونا خوان دے سیزدے کیا دے جنت تے نجدی شے و جہنم نہ لریش یعنی دا چکرے دا گرزیدرہ گرزیدہ دا یوزی تا منڈی بلزی تا بچی خزا مال دا مسئلی ٹولی ماتم دی دا جمیش پا دا زم کولے شو جی رب بودے چا چکر سزی کی سڑے ہوگا خونا دی ہر سن زمان دا خوختی چیزے دے خوی رونو سرکی نمو دوی تو دو خبر ہوگا کچر تا اللہ دی دلہ سے ہو بخی کچر تا دی دلہ سر دوی دنیا و آخرت خیستش نو دازی چی تا اس تا منز منز کی باز خبری روالم کنا نو زیم چی پا فائدہ کی رہتا فائدہ ملاوشی نو دی جی دیری مسئلی با تبیعی آتی کنا دی سر